روزو کې دا خبره ذکر کړی و چې د الکانو د تربیت یو طریقه دا ده چې پلار رور تر مامای د ځان سره بوزی راولي د دین مجالسو ته د علم مجالسو ته عامو مجالسو ته چې تربیت یې زده کړي. د الکانو ځای کور نه دی ګورې، د الکانو ځای هغه چې بهر یې دوی چې سړیتوب یې زده کړي، ګیرې دا بچی به دې بیا داسې لوی شي چې دی به بیا نه میلمه پیژني، نه سړی پیژني، نه سړیتوب پیژني، نه غم خادي پیژني. پرون دی که بل ورځ مونږ خبره کوله د داسې یو کس په بچو باندې چې هغو نه میلمه پیژندو، نه پکې سړیتوب و، نه پکې نور څه. دا اله چې کله سړی دا بچی د ځان سره عادت نه کړي، ونه ښیي وته او ټول عمر هغه د مور او د خور او د ترور او د پلانې او د علانې په خوا کې ناسي، که نه نو دغه د ښځو دا قیسې زده کړي. بیا نو ښکلې طریقه دا ده چې الکان دا وخت په وخت لازم ولري چې په مخه وخت په وخت سړی جومات ته ځان سره بوزي، درس لی بوزي، د جرګې مجلس لی بوزي، د ملګرو خوا لی بوزي، میلمانه راشي د هغوی سره ته ناسي، دی ورسره کښېني چې لږ سړیتوب یې زده کړي او څه ویني، څه واوري، خبر شي چې د سړو څه خبرې دي او د ښځو څه دي، سړي دا کار کوي، د ښځو دغه کاري، چې په دې پوه شي. نو دې کس به د خپل زوی د ځان سره راوستو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم مجلس ته. پیغمبر صلی الله علیه وسلم به پوه شو چې دا سړی په دې بچي باندې ډېر مهین دي، نو ځکه یې ورځې دې تپوس وکړو اتحبه، ته که څه دې بچي سره ډېره مینه کې. قال یا رسول الله، هغه څه ناشنا خبره وکړه. وی احبک الله کما احبه، الله دې وی ای د الله پیغمبر، وی الله دې تا سره دومره محبت وکړي لکه څومره زه در سره کوم. یا معنی ده چې زه په ډېر زیات مهین یم. الله دې وی تا سره دومره محبت وکړي لکه څومره زه در سره کوم. ففقده النبي صلى الله عليه وسلم بيسوق غسړې رانه. فقال ما فعل ابن فلان، پیغمبر صلى الله عليه وسلم پلانې غزوي هغه کاری نه هغه زوی هم پته نه لګي او دا څه قیصه داسې چل. او دا هم د یو درون مسلمان، او هغه مسلمان چې هغه کې الله داسې صفاته چې ولي د مشرتیا د هغه سړي کاري دی تپوس کوي د خلکو. او ګورې نن سبا زما چې څومره تجربه ده، دا معمولي او کمزوري تجربه، اکثره طریقه ده، ټول نه، اکثر دا دي چې مخامخ وي نو تپوس د لم کوي، خاندي را خاندي را تم، او که یو ورځ دوه ورځې ته غیب شوې که نه، ورځ او دوه ډېر نه، ورځ او دوه چې ته غیب شوې که نه، نو ستا قیصه او فایل څه شو؟ ستا فایل بند شو. دا زما مختصر تجربه ده په دې وخت کې چې نن سبا داسې خلک پکې شتي، که نه غلطه ده، ورځ دوه کې دله فایل بندی. او که چېرته ته داسې میاشت نه وي، او یا پکې کلي ته لاړ، او یا مړ شوې، بیا خبره ختمه شوه. خو هغه مؤمن چې هغه په ځان کې هغه صفات راوستي، کوم صفات چې الله د الله پیغمبر ښوولي، او خصوصا چې ده کې صفت د مشرتیا یي، دا کوم سړی چې داسې خوی داسې که نه داسې مشر غونته کې درون یي، نو ده کې دا صفت د وړوکوالي نه دی، د هر چا تپوس کوي. او هم دا سړی دا ماشوم ګوره، ماشوم ته ګوره، ماشوم ته، او یا هغه نوي ځوان ته چې دی په دې کوم عمر کې تپوس کوي، هغه پلانې او هغه دیسې او هغه چی شو هغه ولي. دا سړی چې اکثر دا ماشوم چې لوی شي دی سي دی لیډر وي، دی مشر یې، یا دنیاوي کارونو کې به مشر یې، او یا به دینی کارونو کې، ځکه چې د ذهن دیسې دی د وړوکوالي نه. او دا ټول خلک د ځان سره راجمع ساتل دا د داسې ذهن والله کار یي، او دا هغه کولی شي. او چې یو سړی ته ورسره یو ورځ میلاو نه شي، ستا تپوس بیا نه کوي، دویمه ورځ میلاو نه شي، خبره ختمه شوه، دې به څه مشرتیا وکړي؟ مشر خو هغه دی چې د خپلو کشرانو تپوس وکړي. بلکې ګوره ډېرو ته دا پته هم نشي چې زما دا بچی لکه دا څو ورځې ما ونه لیدو چې دی چېرته دی. ګوره دې نه به کوم غافله شتي، ګوره صرف کور ته د شپې راځي
او ډوډۍ خوري اوده کېږي او سحر بیا ځي کار له دا تپوس نه شي چې دا بچی زما نشتی دی چېرته تلی دی ولي تلی دی پاتې لا بهر خلک نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم خو بیا د دې امت مشر دی هغه کې خو الله هغه صفاته چې ویلي دي چې د هغې خو تپوس مه کوه به تپوس کوو د کسان پلانې وي پته نه لګي هغه ورته یا رسول الله ما ته هغه زوی مړ دی هغه زوی مړ شوی دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم به د هغه سره میلاو شو او دا بل اوچت صفت یې زده کړه دا د مؤمن شانې چې پوه شي چې کله پوه شو چې په یو مسلمان باندې سخته راغلې ده نو ورشه دا سخته ورله راکمه که په څه په تسلي ورکولو سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وي اما تحب الا تاتي بابا من ابواب الجنه الا وجدته ينتظرك پلاني استاد نه ده خوخه چې د قیامت په ورځ چې ته د جنت هرې دروازې نه چې راځي د زوی برته ولاړې انتظار به دې کوي د جنت په هره دروازه ته دا بچی به میلاویږي دا چې مړ شوی فقال رجل يا رسول الله یو کس په کې دا وویل د الله پیغمبره له خاصه ان دا فضیلت د ده دپاره دی ام لکلنا که نه زموږ ټولو دپاره دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم بل لکلکم دا ستاسو ټولو دپاره دی دا حدیث امام احمد راوړی یعنی د چا چې بچی مړ شو دا بچی به د مومي په کوم ځای کې د جنت په هره دروازه به ورته میلاویږي څه مطلب دی چې د جنت په دروازه به ورته بچی میلاویږي یعنی دا بچی به سفارش کوي د دې مور پلار دپاره مخکې حدیث تیر شو کنه چې د نامونه به راکاږي او مخکې د هغې نه حدیث تیر شو چې له څه نه به راکاږي د کپړې نه د لمن نه به راکاږي خو دا پلار یا دا مور یا دا دواړه دا به جنت ته بوشي د الله په اجازت سره